टिक टॉक शो क्या ने मेडिकल कॉलेज दे दो जी ने क्या नहीं रियो द गाड़ी पर बम्पर बांधी मोबाइल खले दे लगे दोनों टिक टॉक जुड़े है दे तो वो शौक मो खुदा सड़ी उच्च मुझे को खाल को यार हुई डेढ़ शो क्या ने खुदी जी ने को मेरे बम्पर बांधी गाड़ी तो मोबाइल खले दे दोनों लगे टिक टॉक पाने जोड़े خوان دیوار نه کوسی دوباره بیا جوړی ښه چې لږ زوم ولې ورکم ورخه او دا بلا بچی دی چینه ونته کی دوانه ورخه چې وزي سونه ټیک ټاک جوړی او شرم مرم پکې نشته ها او توبه خدای توبه او ورنه نو نزی چه تا موبیل که زده بزده خوان دیو کن بیا گوار خشود بیا سکی او تی ترا گاڑی والا گاڑی کنی ناز گاڑی روان نکی موبیل ام ناساری و بازی گر روار کی والا د دې د ډراما فل ګورم ښه اوس ورته ویښته کلا وایي چېر وختي خو مزه ونه کړل اوس کلا ویښتو کې جوړی اوس ګورې مخکې ښه چې څه کېږي داسې لیونیان راغلی په کې منځ کښې مړه دا ویډیو انکرپټ کوي هسې اوس په ناسته جوړی ښه اوس یې په ناسته جوړی ګوره ورته دې ته وایي ټیک ټاک شو کیا نو څومره خلک پې تېرېږي را تېرېږي ایکٹنگ هم پکې کوي ښه زه به ځه زه وي راځه نور به هغه چمن کښې جوړ کړو بوتل ته ګور زه بوتل وي چېرته همدا دواړه لاړې ښه اوس هغلته چېرته چمن ته ځلته جوړی